د دې لپاره د ماکه کې چې پښتنو په وسایلو قبضه وکم هیڅ ظالمه نو وسایل خوازم ته وړي او د امن دپاره به آواز چوتو ځکه به چوتو کو نن مونږ د امن دپاره آواز نه چوتو سبا له دا خلک راځي زمونږ کورونو ته هم راځي زمونږ حجرو ته هم راځي زمونږ جوماتونو ته هم راځي او زمونږ دا نسلونه مونږ له تباه کوي او دلته کې دا دماکې کېږي دا په ایرمانډا کې ولې نه کوي چا د زیناګانو اړه ده دا په کچا باندې کې ولې نه کوي چې ماشومان بچي د لاتو د خپل تړلې پلیکارډ دی ولې دا راغشتې امن ده څه چل شي وو د ما کې شي ولې نه عمر د سومره دی لسکاله سبا د بلې صوبې د لسکلن بچي چې دی هغه بال بیټ پیجنې هغه قلم پیجنې او زما لسکلن بچي بمو پیجندو سبا زما لسکلن بچي توپ او پیجندا او زما لسکلن بچي چې دی هغه ټوپک او پیجندو په دې لسکره یلیونو پختنو یتسنس ش دا ټول خلک دا یو خبره وو وړو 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 بس ته مونږه معاف کړي مونږه معاف کړي او که نه معاف کوي نو څنګه چې آیا ځان خبرو کړل نو بیا خو به دې روډ ودروي او د کاپټر رامند راولي ته خو دوه طالبان نشي کنټرول کولی ما مې د ماکی کولای شي نو بیا راول کنه ټکونه راول مونږ به درته په دې ځای کې ولاړی همون غوچا کاوا همون ګولی وراوا اسی دې مرامه نارا دنیا بدلیږي ورته دا ګولۍ وری ختم شي او د پښتنو سینې به ختم نه شي مار کې خو دې نه راځي مې وړل وې سکان خو مونږ خو موځ نه کنه مونږ موځ نه مونږ لامن راکا پښتنو یا لیونو پښتنو تا کوم پر روان د امن یتسنس ش مدرسو کے مون پخپل کور کے واڑو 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم تاسو ګوره و امیہ دلت او زم تاسو قربا آیا شجر د جلالا پسیو باندې شوه 14 چ پاغه کې زمون پختانه بچی ترسنګ زما د کلی وسیم خوم شهید شو دغه وسیم نا سلور بچی یتیمان شو بچی چاغه بچی دغه پختانه ما نه اوکلا چې زما پلار پسه کې لاړو دغه پښتنو خو دغه 14 د کال 2009 خو هغه 14 اوس زما مردان ته او د علاقو ته هم رالی پښتانه ستړي شو په هغه جنازو چتولو باندې او زمون خوریانې چې دي هغه خو ستړي شو په دغه کونډتوب باندې د جلالا عوام زما د مردان عوام روتي دي او یو نارغ غواړي چې بچی له کلم پکار دی مکتب پکار دی کتاب پکار دی او امن پکار دی کو امن نه راکی نو سیبا زمونږ د شناختی کارت چې کمی 200 روپیه را ناغشتي نو دغه مور ته زمونږ ور پاتو د شناختی کارت نیم والی مونږ د چرته بل زیته ولېږي چرته ځنګل ته دی ولېږي چې التا زما بچی سردغه یار نه چې زبا کار لزم زو 1555 او تیز رفتار غټم خو التا با زو واپس راځم کو نه برازم نیمر ګور سره یو سو خبرې کو مونږ اوریدلې وي په دماکه او شوا اوس خو ستا کور تر لستا دروازې ستا د اوپس مخ ته او شوا پکې د ګوجر غړې وسیمم شهید شو دغه اور د لمبې چې کوم په افغانستان کې چلېده اوس خو زما کور درشل تر لسه به کوس پچرته زو بسم الله الرحمن الرحیم ایاز بای لول ستاره رمننه چې ترالې زمګې پروګرام ترې کوریج ورکو مونږ څنګه تاوی بخپل خبرو کې چې مونږ سره پوریدل چې دلته د ماکه او شوا باجوړ کې او شوا پسواد کې او شوا وزیرستان کې او شوا او دغه سیس مونږ دلته ولیدو نو یقینا مونږه سره خپل فکر شو وس مونږه د خپل سر خیر غواړو او مونږه په دینه پویګو چې مونږه ولې وجل کیګو او مونږ په دې طریقه مړو وجنی چې
بیا موږ ته دا پته نه لګي زمونږ هغه وارث چې کوم دی د هغه غوږ چیرته دی د هغه لاس چیرته دی د هغه خپه چیرته ده بیا موږ هغه هم نه پیژنو دلته موږ په یتیمانانو باندې ستړي شو دلته زمونږ چې کومې خویندې میندې دي هغه پیغلې چې کوم دی هغه کونډې شوې اخر موږ د چا نه انصاف غواړو موږ دلته صرف ریاست ته د ادارو ته صرف سوال کولی شو مینت کو ځکه چې موږ ډېر کمزور یو که زه یو خبره کوم زه به بیا سبا نه یم ستا مثال به بیا د ګیلمن دی چې نن ګیلمن کوم ځای کې دی تم به هماغه ځای ته بیا ځې خو دلته تپوس کې دلته نن ډېر د خوشحالۍ خبر دا چې دا خلک په یو ناره باندې په امن باندې را یوځای شوي دي او که موږ دغه شان روتو ودرېدو نو انشاءالله دا حالات به ټیک شي خو موږ هله روزو چې کله موږ جنازې چوتی کوو چې کله زمونږ یو خور مور هغه کونډه شي چې کله زمونږ بچي یتیمانان شي بیا موږ روزو بیا موږ آواز کوو او چې کله یو کس زمونږ شهید شي نو هغه بیا زمونږ لیډر شي هغه بیا زمونږ د فیسبوک د لارې جوړ شي او دغه شان لا تعداد خبرې دي ایاز بای موږ تا ته کمې کمې وایو زمونږ مړه ډاک دي او موږ غواړو دا موږ له امن راکې زمونږ دلته مهنګۍ راله موږ سونه وي دلته موږ باندې بلونه ډېر راځي موږ به دا برداشت کوو خو د امن خو یو داسې څیز دي دا خو نابرداشت لوګې تندې هر څه برداشت کوو خو امن خو راکه امن خو دا خو ما سره تا اګریمنټ کړی دی دا خو تا ما سره د ریاست دغه کړ لیکل کړي تاسو له به موږ امن درکوو هغه امن چېرته لاړو نو موږ امن غواړو د خپل ادارو سره موږ ولاړ یو دغه ادارې چې کوم دی زمونږ دي دغه ادارو کې زمونږ خلک دي زمونږ د دې کلي بلال د بهاءالدین صاحب زوی چې زخمي شوي په پولیس کې هغه د دې علاقې د هغه د پور سړی دی موږ دام واجد د پوست خلک ولې شهیدان کیږي ولې زخمیان کیږي نو موږ صرف امن غواړو او دا خلک د امن په نوم راټول کړو ټول پښتنو ته ټول پښتنو ته ټول پښتونخوا ته سوال کوم چې راټول شي د امن آواز چوت کې کوم موږ وژنې مړه دیم کې په یو ځای به مړه شو بس خبره به ختمه شي او دا کیسه به ختمه شي خو د دې نه مخه لارېږي چې نن ضرورت ما او سبا به نه روزم او بلس به نه روزم دا یوازې زما مسله نه ده د ټول قوم مسله ده او دا ټول قوم دی روزي او دا من د پاره د آواز چوت کې دا من د پاره آواز چوت کې د یک نواله تر د 25 پورې کوم فندمنټل رائټ دی پای خو ته نه غواړم چې مال فری صحت تر کا پی ایجوکیشن را کا دا غراک صرف دا د غواړم چې زما په کور کې زما درشل د نن مخ کې د 14 نیمه کوه چې زما د بچی چې نو د سکول ته لاړ شو دا مدرسې ته لک شانته لاړ شي پرې د چې په خېټه دی نه خروي دا د ماکی خوزن چې په کشمیر کې په کار دی چې الته ډاکوان دی د زین خلک بوزي زه پر امن شهري ما ټیکس ور کوم ولې زما درشل د نن چې نه د ماکی کې ایاز بای څنګه چې تاسو ته پته دا د ټایم کې مونږه د جلالا په چوک کې د جلالا د غونډ ماشومان او ورسره مشران سپینګری مونږ چې دلته راټول شو یو په دې روډ ولاړ یو صرف دا یو پیغام ورکو او لکه زه بچان امن غواړم او زه چې چان امن غواړم او په دې روډ ولاړ یم نو هغه خلکو ته سوال کوم چې دا ریاست دا زمونږ په شریک ریاست ته کو دا دشتګردی په دې تهبای کې وا په دې جلالا کې وا نو دا نیول او دا زیته کول دا کار زما خو نه دی زما کار اویرنس کریټ ول دې زدلته ولاړ يم د امن د پاره واس کوم صرف یو دا غرض ده کو تاسو سوچو کوي په باجول کې دماکي وشولې دلته وشوي په پیښور کې د مودونه په مونږ باندې چې کم ده دا 14 کیږي او دا روان دي د بدقسمتۍ نه مونږ چانه ته پوسو کو مونږ چاته وځاړو اچھا چاته جاړو او چاته ودریګنو هغه نه معلومه خلک چې کم نه نو خو دې ماشومان تم پتره او زما دې ماشومان مستقبل سره او په فیوچر کې بدې پکم आवाज باندې بدوی دا چې وایي چې پاکستان زنده‌باد او پاکار می زنده‌باد او دایداري زسر د جړا زم نشته لګ د جړا زم نشته دلته ولاړیو ننوم ولاړیو سبب هم ولاړیو بیا هم ولاړیو په تهبای کې هم ولاړیو په باجول کې هم ولاړیو او د امن د پاره باواز چوتو زکه به چوتو کو نن مونږ د امن د پاره आवाज نه چوتو سبال د خلک راضي زمون کورونو تم راضي زمون ګجرو تم راضي زمون جماعتونو تم راضي او زمون د نسلونو مونږ له تبا کوي او کومنګ وګورو چې امن دلته کې نشته دلته خو لیدا کومنګ وګورو ماته دلته کې د صحت هغه پرایورټیز نشته ماته ایجوکیشن نشته ماته امن دته ملون شوبل لا رښتا بل لار دا چې بس بیا د مونږ غون زمونږ غونډو قتل عام دی وکي په مونږ د یا اور ولګي یا د مونږ غون په یو ځای باندې ختم کی کاکا څه غواړي همن غواړو حیا د یو جهان مننه چې تر خلکو لرالي مونږ ستا قدر کو په دې دوه خلکو کې ترالي زمونږ ته فرصت وکړو د دې غریبو او د دې زپلې قام ته پوسټ یو کو دا د جلالا هغه زپلې قام دی چې مشران وویل دی پر دې اور ته لمن مو هي دا اور بستا فکور تر شي هغه خبر حقیقت تر اور سیدلا مونږ نن په دې نه جوړو مونږ په دې باقی په دې نور نسل جوړو چې د پښتنو ګناه صدا مونږ عمر خو ډیر دی زم د دې وطن يم د دې کلی د دې جلالا يم خو مردان ته تلیو
د جلاله تاریخ ډیر غټ ته او د جلاله خلکو ډیر قربانی ورکړ چې پاکستان آزادې دو دا د پیر بایزید روخان بابا نه چې مونږ را شروع کوو بیا د خان مایه تانی پشا د کملار او دالر چې کما د غدایزو سره بیا بنیر ته تل خو یو ځان له تاریخ دی خو مونږ اوس دا خبره کو د حکومت امن به مونږ لا تحفظ به مونږ له حکومت را کوي نو که حکومت تحفظ نه را کوي نو بیا دوی د غزې کې سره پار ناشتي بیا دې د غزې نه رخصت واخلي دغه ځای ته دې خدای پامان وي صادر دې وسنډي دې ظالمانو خو به مونږ ته همدا خبره کوله چې په کوم حکومت کې کم سړی مړ شي د هغې د مور به حکومت نن د ما په جلاله کې ماشومان مري د ګجرو ګړی کس پکې مري د جلاله کسان پکې مري زنانه پکې مري پولیس پکې شهید کېږي دا پولیس هم زموږ بچی دي دا پوځیان هم زموږ بچی دي مونږ د نومې قتل خلافی مونږ د قتل عام په هدار انسان د قتل خلافی مونږ یوازې د پښتنو په هر ځای کې دی مني او که فرض کړه د امن په بل ځای کې نه دلته کې او دلته کې دا دماکي کېږي دا په رمانډا کې ولې نه کوي چې د زناګانو اړه ده دا په کچا باده کې ولې نه کوي چې ماشومان بچی د لاتو د خپونو تړلي په سیخانو یې وهي هغه په وینو سره کړي دي او پلارانو ته مطالبې کوي چې دونه کړو روپۍ غواړي هی حکومته هی حکومت پاکستانه مونږ امن د چا نه غواړو دا سرې ځای خو هم تې نو چې ته کټ ته راوختې ګیله بره چا نه ویل سخره وکړم هغه دین ګور خبره ده کنه ویل لور تا خو څه ونه ویلو ویل یې پلاره زه به څه ووایم دا سرې ځای خو مې ته وې زما صادر خو ته وې زما عزت خو ته وې ته خو کټ ته راوختې هی حکومته هی ادارو د الله د رضا لپاره د دې مظلوم ولس نه قرار شي د دې قام نه قرار شي د دې ماشومانو بچو په خاطر د دې مظلومانو زنانو د دې تورسرو په خاطر د الله په خاطر د الله نه ویریږي دا تاسو چې نن کم کار کوي دا به سبا تاسو په کور کې کیږي بس ته مونږه معاف کړئ مونږه معاف کړئ او که نه معاف کوي نو څنګه چې آیا ځان خبرو کړه نو بیا خو به دې روډ ودروي او هلیکاپټر رامند راولی ته خو دوه طالبان نشي کنټرول کولی ما منې دماکې کولی شي نو بیا راوله کنه ټکونه راوله مونږ به درته په دې ځای کې ولاړې او مونږ وچقوه په مونږ ګولۍ ووروه هسې دې را به ناراسته ونه کړله خو ګورې دا ګولۍ به دې ختم شي او د پښتنو سینې به ختمې نه شي نو پکار دا ده چې مونږ د پاکستان څلورم روري مونږ په پاکستان کې دویم قوتي مونږ په پاکستان کې دویم آبادي مونږ هغه خلک یي چې زمونږ د دې لپاره قبضه کې د دې لپاره د ماکه کې چې پښتنو په وسایلو قبضه وکړم هېڅ ظالمه نو وسایل خواسې م ته وړي زمرد کې راله تاوان کې د پیالو په خټو کې راله تاوان کې په ګیس کې راله تاوان کې په تیلو کې راله تاوان کې په بجلی او په اوبو کې راله تاوان کې په ځمکه کې مې تاوان کې د قیمتي کاڼو په ماربلو کې مې تاوان کې خو دې نه ناسې مې وړله وی سکانو خو مونږ خو موج نه کنه مونږ موج نه مونږ لامن راکا مونږ امن غواړو د جلالا او دا راغلی ملګرو کشرانو بچو زما ټول د بچو په ځای نوځوانانو زه ستاسو قدر کوم یو جهان مننه سلام درته کوم وسلام څه غواړي بچي امن امن غواړي ته ولې روتې دا پلی کارت دی ولې دا راغشتې دی امن دبا څه چل شي وو دماغ شي وو هاي عمر د سومره دی لسکاله سبا د بلې صوبې د لسکلن بچی چې دی هغه بال بیټ پیجنې هغه قلم پیجنې او زما لسکلن بچی بمو پیجندو سبا زما لسکلن بچی توپ او پیجندا او زما لسکلن بچی چې دی هغه ټوپک او پیجندو په دې لسکاله عمر کې زم چې دا بروزی څنګه چې د وسیم بچی وې چې په دغه بیک کې بزن سره بم وړم او په هغه چا بدا بم خلاصوم چا چې زما پلار وجلې دی نو تخپل بچی له قلم ورکه تخپل بچی لا ټای ورکه او تخپل بچی لا چې پلاس کې کتاب ورکه چې سکول ته مدرسې ته لاړ شو زما بچی ته وي چې بار ته مروزه ګینې دلته بده باندې بم خلاص شي اوس خو خپل بچی بار ته نرو باسو تم باندې روزه کور والا به ته وي چې بار موزه بالکل نرو روزه بس منګه نور سنو وایو امن غواړو مونږ خو جی امن غواړو مونږ وی چې سونه امن راشي او دا مشکلات ختم شي نو د ملک حالات به ښه شي چې امن ني نو د ملک حالات به ښه شي امن نوی دغه پښتانه څه غواړي امن غواړي لګ به ورته تیز وای دا خلک لګ کانه دي د پښتانه څه غواړي امن د اے سی پروم کې ناس دغه طاقتور د ساسو आवाज نه اوري لګ ورته پک کرکا لګ په تیزا خپل اگر غواړو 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 امن غواړو مونږ په خپل ازمه
خپل مدرسو کې مونږ په خپل کور کې غواړو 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 دلته خو امن رور ولیدا د نفرتونو نه خالی ده او دلته وږمه د پسرلی ده یا جنت جنت وطن کې سنگ د کربلا خاوره ده او د جلالا خاوره ده بیا د شهید په وینو سره شوا د پښتنو یا لیونو تسنس پرگنو پختنو مندو په هغه ځای باندې د امن جنډا او بیر اولګي د کوم ځای کې چې شودنه شی و په کال 2015 کې په بچا خان کې د پرخو یو بچی شهزاد خان شهید شو دغه تصویر درته مونږ کې دی اول هغه تصویر لاړو ختم شو نو دا جنډا به هم دا شهزاد خان په شانتي ختم شي دا خبره بخیر شي وکنه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زما خوګه رورا دا جنډا کړ دې ځنه ختم شي نو زمنګ ځنه نه ختم لا دې خلکو بزو د پاسه ولاړه دا نارا و تر کومه پور روان ده امر وړو وړو امر وړو امر وړو اتفاقی ان شاء اللہ راضی بک خیری صبا چار بجے امن پاسون دے ٹول تحصیل ان شاء اللہ منگا با امن غواړو ما خو خبر وکړه یرا دا ټول خلک دا یو خبر وو غواړو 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 پرګنو موږ به انشاء الله چې پرځان غواړو نازم غا تاسو خبر را د دې خلکو چې تغوی پرمن دا تغوی تحصیل پرمن دی انشاء الله موږ به پرمن او پرمن غواړو که څوک راځي په دې حالاتو کې انشاء الله چې موږ به دا وي مټی نشو بالکل به مټی نشو دا اوسه کوم پروګرام نه ټول تر به وي تم ان شاء الله سونه چې دلته کې مندري راغلي سونه مندري چې موږ په سوشل میډیا ان شاء الله سبا د هفته په ورځ باندې 4 بجې د تهبای پلی اوور سره مل جمعات خواته موږ به تاسو د غونډې انتظار کوو تاسو راشه مو سره یو आवाज چوت کړئ د ادارو ته د ریاست ته موږ دا یو پازټیو میسج ورکو چې موږ په خپل خاور باندې امن غواړو موږ نور جنازو ته چوتولو ته نه یو تیار ډیر بس میسج دادې زمونږه ټول ادارو ته چې یو خدای سو خپل لخدې خاطر کې په ریسبه کا ودی ډیر ویلې پیښ وی زمونږ د پوجان وړم زمونږ دی پولیس وړم زمونږ دی دا غوی وینم زمونږ وینه دا او دا عوام وینم زمونږ وینه دا د دې لپاره یو مکمل منصوبه بندې سره د دې ترتیب برابر کې او الحمدلله زمونږ د جلالا عوام جلالا علاقہ تحصیل تخبی مردان ضلع پر امن ضلع دا خپل خلک دی غیرت من خلک دی دیندار او دین ته نږدې خلک دی لہذا موږ د امن درخواست ټولو ادارو نه کوو او زمونږ به سره شاره بشانه ولاریو خو مهرباني وکې خپل ډیوټي سر ته ورسوي دا مې درخواست مننه څنګه چې د 65 په جنگ کې دغه عوام ولر زو مشران خپل وینې توې کړې کوم اک شانتي هغه مشران تللی دي خو بیا موږ چې دی هغه د قربانۍ ته چي دي نو تیار یو سبا په دی له سم نه ټبانې وا تغبې کې هم دغه د امن پاسون د غونډه کې ټول پښتنو ته ګډون شرکت